ننګرهار کې چارواکو څه باندې دیارلس ټنه نشئی توکي وسوځول. ولایتي چارواکي وایي دا نشئی توکي د امنیت قومندانۍ اړوند د نشئی توکو سره د مبارزې پولیسو له لورې د تیرو شپږو میاشتو په موده کې د ننګرهار په بېلابېلو سیمو کې نیولي، چې په تورې د یادو توکو 316 انتقالوونکي او 149 خرادي نقلي وسایط هم نیولي دي. دلته دغه تقریبا 15.5 ټنه مواد مخدر چې دي، کې هیروین، اپین، چرس، امت، امفیتامین او مورفین او الکولی مشروبات هم شامل دي. پکې دا په تیر کال په اخر کې او د دې کال په اولو کې نیول شوي دي، او د دې په تعلق باندې 1311 واقع یعنی په پیښو کې دي دا مواد نیول شوي دي. او د دې پیښو په تړاو باندې 314 کسه هم نیول شوي دي. تقریبا از شش ماه به این طرف مواد مخدر گرفتار شده و عملا امروز ما اینجا حریق کردیم. ولایتی مقامات وایي هڅه یې دا ده چې راتلونکی کال په ننګرهار کې د نشئی توکو کښت صفر کړي. دوی وایي د نشئی توکو له کښت او قاچاق وسله والې ډلې ته مویلیږي چې په مخنیوي سره به یې د وسله والو ډلو مالي سرچینې له منځه لاړې شي. د دې موادو د قاچاق نه جنایي ډلې او تورستان هغې استفاده کوي، د هغه اصل ګټه هغې ورته ځي، د قانون ته نه ځي. د قانون ډېره کمه ګټه دی نه لاسته راوړي. نو خوشبختانه چې په ننګرهار کې دا هلې ځلې زیاتې شوي دي، د کوکنارو کچه ډېره راټیټه شوې ده، او امید هم دا دی چې راتلونکي کال کې کوکنار بیخي صفر ته تقرب وکړي. قاچاقبرای مواد مخدر ما هم قاچاقبرای داخلي داریم، ما هم قاچاقبرای بیرونی. قاچاقبر قاچاقبر است، چه قاچاقبر انسان است، چه قاچاقبر مواد مخدر است، چه قاچاقبر سنگ است، هر نوع قاچاقبر پیش ما در مقابل قانون، در مقابل عدالت یکسان ما امراش برخورد میکنیم. و قاچاقبرای داخلی که در داخل کشور کار میکنن ما دسترسی داره، ما را گرفتار میکنن. بلخوا د کورنۍ او چارو وزارت د نشئی توکو سره د مبارزې د برخې مسؤلین وایي له تیر کاله یې تر اوسه په ټول هیواد کې 316 ټنه نشئی توکي نیولي، چې ډېره برخه یې د ننګرهار، هلمند، فراه او نیمروز ولایتونو کې نیول شوي. د ټول افغانستان په سطح 613 ټنه مختلف نوع مخدره توکي نیول شوي دي. 3200 نفره هم مزنونین په دې تړاو محاکمو ته لیږل شوي دي او خپل هغه قانوني مراحل یې طی کړي دي. په ډېره توګه چې مواد نیول شوي دي، ننګرهار هم پکې شامل دی، هلمند دی، فراه دی او نیمروز دی. چارواکي مني چې لا هم د ننګرهار په ځینو ناامنو ولسوالیو کې د نشئی توکو د پروسس کوچنۍ فابریکې فعالیت کوي، خو وایي چې د ځانګړو ځواکونو په عملیاتو کې به یې له منځه یوسي. ایمل ظاهر، شرق رادیو ټلویزیون، جلال آباد.